اتویش کلن فرمان خان د خیبر پښتونخوا په لنډي کوتل بازار کې یو دکان لري. نوموړی په کمې پانګونې، لږو وسایلو او ډیر زیار ایستلو سره یو له کامیابه پانګوالو څخه شمیرل کیږي. دا کوم ځای باندې چې موږ ولاړو دې ځای باندې ډاکسن ولاړو، دا بلډینګ یې ځان سره مکمل اخکړایو، مطلب دا والا ځان سره مکمل راغورځېدلی او ډېر غټ نقصان شوی دی او زه خپله زخمي شوی یم، زه سوی یم پکې او تقریبا 8-9 لک روپۍ تاوان هم زموږ شوی. په ما باندې هم ډېرې زیاتې تقریبا 5-6 لک روپۍ په زما باندې هم لګېدلې وې. ژوند هم نور هم ښه وای، بس مطلب چې واقعه راشي خامخا انسان چې د هغه راشي سړی دنیا نه ډېر وروسته شي. دا په لنډي کوتل بازار کې د کچرو کوڅې په نوم مشهور سړک دی چیرې چې د 2012 کال په مای میاشت کې یوه چاودنه شوې وه. په دې چاودنه کې دغه ودانۍ او دوکانونه په بشپړ ډول ویجاړ شوي وو. دې دوکاندار هغه ورځپاڼه ساتلې ده په کوم کې چې د دغې چاودنې خبر خپور شوی و. ګوره سمبال د ساتلی یا پرین شخص ورځپاڼې لیکلي دي چې دغه چاودنه د سیمه ییزو افراطي ډلو د خپلمنځي جګړو نتیجه ده. سیمه ییز خلک وایي چې په چاودنه کې بېګناه خلکو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. ډېر دماکې او ډېر تکلیفونه ټول پښتنو ته رارسېدلي. په بار علاقو کې دومره هغه نه شوی، واحد پښتون ټارګېټ دی، بل څوک خو نه دی ټارګېټ. ما بس عمران خان نه دومره زړه راتور دی که نه چې د حد نه سوا دی، ډېر ټوپونه ولوالي، ډېرې منډې ترړې. عمران خان به نه یادي، عمران خان ننچوره بس داسې ده چې الرجي پیدا ده. په پښتنو او ځانګړي توګه قبایلي سیمو کې د ملګرو ملتونو سازمان په غونډه وروسته تر هغې یوې خپرندویه ادارې سره په مرکه کې د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان پر څرګندونو شدید انتقادونه کیږي. هغه له طالبانو سره د قبایلي وګړو او پښتنو همدردي د دوی نېشنلستي یا ملت پالنه بللې وه. که څه هم په طالبانو کې اکثره پښتانه دي، خو په دې غورځنګ کې د عربي هیوادونو لخوا د تمویلیدونکو مدرسو ډیر شمیر شاګردان هم شامل دي. د ناټو سازمان د اټکلونو له مخې طالبان شاوخوا 15,000 جنګیالي لري، په داسې حال کې چې د پښتنو او قبایلي وګړو شمیر بیا په میلیونونو ته رسیږي. دا غلطه خبره ده چې موږ د قومیت په نوم د طالبانو ملاتړ کړی دی. دا د یو ذهنیت خبره ده چا چې جوړه کړې ده. د دغو خلکو له امله او همدغه خلک زموږ د لومړي وزیر په وسیله دا ډول څرګندونې کوي. د قومیت پر بنسټ له پښتنو څخه د طالبانو استازیتوب موږ ته د منلو نه دی. وکیل فرهاد افریدی د قبایلي سیمو یو سیاسي فعال دی. هغه وایي چې د نړۍ بل هیڅ ملیت ته طالبانو دومره زیان نه دی اړولی څومره چې پښتنو او پښتنو ملت پالو ته یې اړولی دی. سینکړو نه هزارو تنظیمي په لسګونو نه بلکې په زرګونو ګوندې ملګري مو له لاسه ورکړي دي. رهبران مو شهیدان شوي او په هدفي ډول وژل شوي دي. د دوی سیاسي فعالیتونه محدود کړای شوي دي یوازې د دې لپاره چې د پښتنو سیاسي قدرتونه د جهاد او جهادي فعالیتونو مخالفت کوي. دا چې دوی د نېشنلستۍ او طالبانو او پښتنو ترمنځ یو بل سره د لیوالتیا خبره کوي، نو طالبان دې وپوښتل شي ځکه هغوی خو ملت پالنه کفر ګڼي. د ترهګرۍ ضد جګړه کې نږدې 80,000 کسان وژل شوي دي چې اکثره یې د پښتون توکم پورې تعلق درلودونکي کسان وو. په 3 میلیونه بې ځایه شوو کسانو کې هم اکثریت پښتانه او د پښتنو سیمو اوسیدونکي دي. په طالبانو کې د پښتنو شمیر ډیر دی، خو دا هم یو حقیقت دی چې په پاکستان او افغانستان دواړو هیوادونو کې د طالبانو د پلویانو په نسبت د هغو پښتنو شمیر ډیر لوړ دی چې له طالبانو سره مخالف دي.